الحمد لله رب العالمين ولا عقبه للمتقين والصلاه والسلام على رسوله محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. مع بعض فاعوذ. اول مرحله ده لباس نوتغور ده نارينا خلق دفاره اغه په شریعت کې کم رنگ رنگ جامه جایز ده او کم رنگ جامه افضل ده او کم مستحب ده. درې الیفتاد توفیق الله تعالی اول استفتاد د شریعت د خلقو د ذوق او مزاج رعایت کوي په جامه کې د یو خاص رنگ تعین نه دي. نو ځکه طالبانو هر رنگ لباس او رقم جامه جایز بغیر د دوه رنگو. یو هغه سور رنگ دی چې په ګلی اصفر باندې ول شوی وي سمدم هغه د نر د فاره مکرو تعلیمه ده. او یو هغه رنگ دی چې د ذات څوک وي هغه سره وي هغه مکرو تنظیح دی. او نور هر قسم جامه هغه جایز ده او افضل تر ټولو سپین افضل تر ټولو څوک ده دا پام ورته وکړي طالبانو. درې مختار ورځې مختار پنځم جون 248 ګدم زاسواشي تا تای پر دوري مختار صدرم جوليو سلو واویا مجوالا نور ملتقرا بر دوري منطقه صدرم جوليو سلو یو نیوی فکر علی پی پسو بیل جدید پنزم جلدره سو سلور سلویشت دا آغای بازدی پرکنه دی اولی باس اور بالون کی شرعی احکام آغا سلور سلویشتا دا راولا سولا دا خود دری کسم جامعه اگر آل چی جایز دا سلور کس مکرو تاریمی مکرو تاریم زی جایز او افضل ما بخبر مصار خلاص اگا اولا طریقہ دا غزای تفام کوی دا یا بلا بیا دا عبارت تا گوری زرقون رنگ جامت سنگ دا خصوصی پا جلا استفتا کی رو رو چی موجه دا شن رنگ بول وای نبی صلی اللہ علیہ وسلم دو زرقونه پا چوگان ولی دا سول اغه چې نبی صلی الله علیه وسلم د زرغونی جامع استعمال هم کړی نو ځکه زمو کتابو د لیکري دي چې نه جامع سره یاغوندي دا هم سنت ده. کما تر دې مختار پنځم جلد 248 ولبس الاخضر سنت کما په شریعت الاسلام وکزا مجملا نور څلرم دي اصول دنیوي ولبس الاخضر سنت دا غره کوم امتحان په تاواد 248 مسافه خو بیا هم تر دې افضل څوک دی سپینه ده او حلال و حرام اصول واتاتیا او په تاوای سلطانیه څلرم جل 448 دا بل درېم استفتا تور رنگ جامه د نارینه د فار شرعت جواز لري کنه نه لري. بعض علما وان دا دي چې دا د تشیع او د ماتم او د غم د فار استعمالیش الیتاب توفیق الله تعالی تور رنگ جامه په نیت د ماتم یا د غم اوستر شرعاً منع دی ناجایز ده چې دا در واپزو د تشیع او شعار دی دا هو نقشه ده دا خو د دې لپاره او که په دغه نیت باندې نه وي د نورو جامو په رقم شرعاً په دې کې حرج نشته. دا زده کړې دوري مختار علي مختار پنځم جل 252 دغه ته بیا پام وکړي کوم چې خدای په نور ټولو الوانو کې اسفر یو که نورې په نور فرقونه څه چپ له دا دوه او کفایت المنتج 12 جل 314 صفحه خلاصو فتاوا 14 جل 315 صفحه دا خوراولار سولا بیا تور و سکن و شنو و فاغی چه فاغی کارو پا دیشان که اغا بیا فرق نست او لباس هر بالو که شریعا کم سلو سلوشتا مصفا هم راجی چلرم استفتا دا کمی ساندازه پا شریعت که دا نر دا پارا او دا پرتاگان دازه دا نر دا پارا یپلا کمی سراواخ دا کمی ساندازه پا شریعت که یو مکروه دی یو جایز دی او یو سنت دی. سنت طریقه داده چې د پنډی تر نیمایي پورې هغه به د کمیس اندازه وي او مباح دا دی چې تر زنګنو پورې او یا مباح دا دی تر بجلکو پورې آخوات چوس تر بجلکو آخواته مکروه تعلیمه دی. دا شمایل ترمیزی په اتمه صفه کې د توای من سبق دی پکښې او اشاره د نووي پر سید مسلم دوم جلد 215 نیوي او د مختار دی مختار پنځم جلد 248 او پتاوای محمودیان نو نسم جلد 203 پته او مرقادم لالی کاری اتم جلد 201 او لباس اربالون کی شریع کم شپیتم ش پنځم استفتا د نارینه د پاره په شریعت کې د لستون اوږدوالی دا یوازې لستون به تر کم اندازې لستون دوه رقمه راغلي دي په شریعت کې بیا یو جایز دی یو سنت د لاسو لستون تر بند پورې سنت یا د ګوتو تر بندو پورې هغه اوږدول بعض علما ویل دي چې دا څوک دی دا خلاف السنت دی لیکن خو طالبانو په جواز کې خبره نشته هغه هم شته یو وخت داسې پیښ شوی هم دی چې تر هغه ځایه پورې هم هغه ثابت دی په حدیثو کې
نو سنت تر دغه ځای دی سره ته بیا ځای کې کتلګوت پر سرو راشي د نر دپاره دا پروا نه کوي. بعض المجبور پنځم جل څلوېښتم صفحه دا فایده او مرقات المفاتيح هم دا لیکل یې اتم جل دوه سوه اوومه صفحه او امداد الاحکام څلورم جل دوه سوه څلوېښتم صفحه دا فایده. او بعض علما لکه خود دې پر دغه دی چې دا خلاف سنت دی په توای پر دې جل دیوار څلور سوه پنځوس تر کوټ تر غځای پر چکه شي هغه به نه کوي. او محمود الفتاوان و نسم جل دوه سوه دغه محمود الفتاوان مع فتاوای محمودیان و نسم جل دوه سوه نه شپېته. او لباس اربانو کې شریع احکام شپږ پنځوسمه صفحه او لباس سنت بیا یو سل اوومه صفحه ښه د نر د کمیس ګریبان یا غاړه به پر کوم طرف هغه دغه چې راته وویل الطاب توفیق الله تعالی د نر د کمیس ګریوان یا غاړه باید د سینې پر مابین وي ځکه علامه عیني رحمت الله علیه په عمدة القاری کې لیکلي دي چې د نبی صلی الله علیه وسلم ګریبان پر سینه و او دا غره کوم علامه عبدالحی لکنوی رحمه الله تعالی لیکلي دي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ګریبان پر سینه و او رستاو چپه طرف ته نه و لکه لباس هر بالو کې شریع احکام وو پنځو سمه صفه دا ځای پام وکړي او حلال و حرام هغه دوه سومه صفه عمدة القاری ویشتم جلد درې سوه درېمه صفه دا داسې ځه ښه ګریوان خلاص کړې شور په شریعت کې څنګه دی شریع خلاص کړې ا دې تابې توفیق الله تعالی دا پروا نه کوي د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث کې راځي چې زر عالم رسول الله مبارک ته هغه معاویه دا وایي چې د خپل پلار سره روایت کوي چاغه زرا لمه د نبی صلی الله علیه وسلم مبارک د گریوانی لو یعنی تنی لوی دا دا په سنن کې د ابي داود راجي باب ما جاء في حل الازرار و مجد و سونه صفه او شمایل ترمذی په پنځمه صفه کې او په تاوی محمودیه په نونسم جل درې سو و دیر شمه صفه کې او دا بعض المجود شرح د ابي داود پنځم جلد پنځمه صفه کې او خلاص د کمیس پر غاړه او پر لستون او پر کوټ تر زرات زیات تنی په ټنان مشتل څنګه علی تاب توفیق الله تعالی پر لستون باندې اغا تری یا دا صدفان لګول د زرات د پاره چنیوی او پر غاره د زرات زیات یعنی پر دغه زرات مستو پر لستون باندې چې دا لګي یا پر یوه د زیات دا د متګوري چې د کنټرول د پاره نه وي دا تری لګول اغا نه لګول به تر دي لیکن د جنات د پاره بټن لګول جواز لري نفسه لیکن خو مناسب نه دی د نرسه اولا نه دی اولا دا دی چې دا رقم نه دا د خلاصو لکه د مختار د مختار پنځم جلد واسو هغه وڅلوشته مسفه دا ته سزدا خو د پاره د مدو باکر سو پی جنل د ته زنده پاره پایا د کی واغو دی په ماشینو کې واغو دی دا پروانه کې خو لیکن چې دا تارم او شان دایمي او دا غره کم باید راي کاتم جلد درې سو نو سلوشته مسفه او کفات المفتد ولسم جلد درې سو سوارلسم مسفه او دا ته پام کوی لباس او زینت دا ډیر اقسام راغلی دي زموږ دغه د بټنانو او د نور شامل دا علما او دا لیکل چې ضرورت خاطر نه وي ډیر اولاد دي خو نفسي مباح دي په اولاد او په شان کې نشته والله سبحانه علم اول مرحله خلاص رجس الضلال تجردا والنور أشرق والظلام تبددا والفجر باشر والحياة تبسمات والدهر مبتسم لما ولد أحمد.